وسته کار وکړه یو خبره مې خیال ساته داراز به زما استاد ترمین زی او زما غونډی نه ده هغه درې ورځې مخکې خپل کېلې بوتلې ده یاده نه خبر نشي کله په ټول کلي کې په شرمونو وشرمېږو غم مو پوسی به چې څنګه تاسو بوتلو داسې ستاسو غوندې نور هم په کرې ډېرې بوتلې ده چې هیلي خیال ساته لاړم دا نه مخه دې ښه مخه دې ښه مخ خرابېږي کاکا مبارک دي شه چیلې مې له خیره واغستو گیا غمی کوا انشاءاللہ چپا گیا مونی کنا میرا حق قربانی بتی کی گی گیا فریدا نن کو دتڑے خوش آلے نا فروٹ وار کو گیا سر اور سبا تا پورو سر را والا ہاں ٹھیک دا آسا سو دارا لما صحیح شو زبان کا خان پہ لانے کے موٹر سائیکل پڑے ہاں تو اس میں نہ موٹر سائیکل کھان لگی وہ نقل زمان نوم بجلا خان نے خان جی وہ خدا یقین ہو کہ یہ کالے جو کمی پارا میں چاہیے گا پڑتا کرے یار موٹر کھان لے یا زمان دورا جی ماں کو سلو میں سے تبدیل کے تیرے احمد تمی تو بویستے او گائے ہو جی رو گڑی پی سو ہن بس ما خوندې غل په تلا کې کوم چې ګډې او جیلې پړې تاسو دې شي قرباني ززا خان قسم په خدای قسم را سم یو جیلې پر تکړې چې څوک راځي پر یاد نه کوي او پکې شیلې ګوري اشتیا اشتیا وایا تاسو دې څومره د خپل جیلې په کړې وایې کړې دې سمن دی وباسي خان ما ماتا الله درې څه څه نو جیلې په کړې وایې خان اجا خپل کو باندې زړه زړه چا په ور غواړي چې تر غلا را شیلې کو باندې چیرته دي د چیلو هغه دي چې دواړه چیلې موجود دي
انسپکتور صاحب دیکھ کو زمون گنا نشتا تا کو من پر فیسورا وستری اختر علی تبلے چپ پلاڑی بی بی دا استاد خواندان او پیسو ندی اگستی دا دوی پکرے د دی بابا نہ راوستی دی او دا چیلی د غلا دی سو پکرے اگستی دی سکڑے وے تاس دسی الے د پر مودا ڈرامہ کو لگانا او انسپکتور صاحب نن سبا چ سوک د خپل خصوصی علی پورا کئ نو خامخا ودا شرمیدلی تاس چې خود د یری دا ډرامې کول کنا اوس به یو ډرامه پتاړه کې کوو